نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دو سیزونه میں پری خودل نزان نپس او ترسو پوری چی تاسو پا دا غدوارو سیزونو عمل کری وی نو گمراهان بنشه پا دا غدو سیزونو چی منگولی لگولی عملم پی کری وی نو تاسو با پا نیغ لاری پا صراط مستقیم بای چاری بم دا نیغ لاری نخطا نشه و گمراهان بنشه دو سیزون سشه ده یو دا اللہ کتاب قرآن حکیم او بل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روڑل شو سنت او دا اغخل طریقے قرآن حکیم تا زمونگ دا طالبان وحی جلی وی دا اغخ کارا وحی دا چی دا جبریل علیہ السلام پا ذریعو پا واسطہ پیغمبر علیہ السلام تراغلی دا او سنت دا نبی علیہ السلام چی پا کمسی ثابت تے اغیتا وحی خفی وی دا اغا وحی دا چی رب العالمین پیغمبر علیہ السلام تا زلطا چول دا و نبی علیہ السلام بیا دا غی بیان خپل امت تا خپل صحابہ تا کردی دا نو قرآن شو و سنت دوارا واحدا دوارا دا رب العالمین دا طرف ندی نو خکارا خبر دا چه کم سیز دا اللہ دا طرف نی پاغی دا مسلمان عملی دینا بل شی صراط مستقیم نشی که دی دا نیغ لار دا اللہ ترسیدل لار دا اسرونو قرآن باندې عمل او پا قرآن پویدل او دا قرآن پا مفہوم او دا غی پا معنی پویدل دا ہر انسان کار ندے دارنگی پا حدیث باندې پویدل او دا حدیث پا معنی زان پویول او دا اغینا مسئلہ اخکل دا ہر چاکار ندے رب العالمین پا دے امت تا نبی علیہ السلام کے صحابوں کے تابعینوں کے داغینا پس چکم خلق دی دا سے پاک او پوئے انسانان پیدا کری دی چیغی دا قرآن نا و دا سنت نا دا امت تا پارا مسائل رو باسی قرآن حکیم کے دا آیات تے دا دینا دا مسئلہ روزی دینا دا معلومی گی دینا دا معلومی گی دینا دا معلومی گی دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث تے دینا دا مسئلہ معلومی گی دینا دا مسئلہ معلومی گی نو دا سے خلق چاگی دا قرآن نا و دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث نا مسائل رو باسی او عوام ورباندی پویوی اغیتا بیا ایمہ مجتہدین وی امامان چتا سو آئے الکوی دا ترا چاپا مذہبی وی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ترا چاپا مسلکی دا امام شافی رحمت اللہ علیہ پخواہ دا ما شمانو تا دیکھ پلو استادانو دا خلقن امامان سو دی تو سلور دی دا دیر دی سلورم ندی خود دا سلورو امامانو فقہ و دا دی مذہب مشہور دے دا دی پا مذہب باندے چے کم خلق دی اغیتا مقلدین وی اگا خلق زیاد تر دا دوی دا مذہبونو تشہیر شوی دے اگا مشہور دی ذکر دا سلور خلقو تخکارے دی نور پا تیرشو زمانوں کے دا دین علاوہ نور مجتہدین او امامان تیر شوی دی دا دی امامانو کار سدی دا دی کار داری چی دا قرآن و دا سنت نا مسائل براو بس اب امت ترسی دا کما دا تو چی دا قرآن پا مفہوم پویدل لاغی پا معنی پویدل لاغی نا مسئلہ اخکل دار چاکار ندے دارنگی دا حدیثو پا مقصد پویدل لاغی نا مسئلہ اخکل دار چاکار ندے او نار سری دا کولی چی ریلوی علم غواری ریلوی پویا غواری اغیبان طالبان پوی گی دا خبر نکم ساسو دا عوامو دا پوی دا پارا زیو دو خبر در تکم نو دا ائمہ حضرات امامان دا غی مقصد و دا غی کار سدی دا قرآن نو دا سنت نا مسائل روخ کل مشر امام پدے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دے پخپل وقت کے دو دا شاگردانو دیر لوی شاگردانی تیر شوی دے امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ امام محمد رحمت اللہ علیہ امام زفر رحمت اللہ علیہ بیا دا غی شاگرد امام محمد صاحب شاگرد امام شافی رحمت اللہ علیہ دے دا غی شاگرد امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ دے دا طول امامان دے امام سے شاگردان دی اور بیا دا روستو چکم محدثین تیر شوی دی امام بخاری امام ترمذی امام ابو داود دا طول دا دوی شاگردان گویا
لوی محدثین، دا حدیث لوی امامان او د فقه لوی امامان، دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شاگردان دي. او رب العالمین چې هغه له کومه پوهه ورکړې ده د خپلو شاګردانو او د په شریکه د قرآن حکیم او د احادیثو نه 12.5 لکه مسلې راوښکې دي په خپله زندګۍ کې. 12.5 لکه مسایل. او دا داسې نه وه، هغه عالمو مجتهدو امامو، خو داسې نه وه. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په خپله زمانه کې دینی مدرسې جوړې کړې وې. لکه نن سبا چې ته مدرسه جوړه کړې، زه جوړه کړم، بل څوک جوړه کړي. خو مونږ چې مدرسې جوړو نو چندې وله غواړو، بې د چندې نه خو مسله چلیږي نه. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به د دې ټولو مدرسو انتظام په خپله کو. د هغې استادانو له تنخواګانې به په خپله ورکولې، د هغې طالبانو له خوراک او څښاک تر د جامو پورې ضروریات دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په ذمه و. تاریخ لیکي چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په خپل دور کې 14 مدرسې وې، درسونه غټ غټ 14 غټې غټې مدرسې. دا بالذات هغه وې چې د هغې نګراني به امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کوله. بیا د هغه د شاګردانو مدرسې د هغې شمېر نشته، د شاګردانو مدرسې د هغې شمېر نشته. اگر چې هغه مدرسې داسې نه وې لکه زمونږ او ستاسو دا مدرسې چې دي، هغې کې به د احادیث او د فقه درسونه کېدل. او په دغه مدرسو کې چې څومره استادانو د هغې انتظام ټول د امام صاحب په ذمه و. چندې مندې سوالونه به یې وله نه کول. او که ته وایې دا دونه پیسې کم ځای وې، نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زبردست تاجر و، ډېر لوی زبردست هغه تاجر و، تجارت به یې کو. او بیا د کپړې تاجر و، دا کپړه به یې اخېستله او هغه به یې خرڅوله او د هغې ډېر لوی مارکیټ یې ډېر لوی انتظام یې. نو د کپړې تجارت به یې کو، د هغې سوداګري به یې کوله. او ایمانداري څونه وه. یو ځل یو کس له کپړه ورکړې وه په مزاربت ته دا یو طریقې چې زه دله مثلا پیسې درکمه او تا ته ووایم چې ته په دې پیسو باندې کار کوه او چې څومره ګټه وکړي نیمه ګټه ستا او نیمه زما ده. پیسې به دمئ او مزدوري او عمل به ستئ او چې څومره ګټه یې به نیمه. دې ته مزاربت ویل کېږي. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چاله کپړه ورکړې وه یو سړي له، زه دا کپړه یوسه او دا خرڅه که تجارت پکې کوه او چې څومره ګټه وشوه نیمه سته او نیمه زما. سړی لاړ هغه کپړه یو ښار ته یوړه. ډېره موده پس دا سړی واپس راغی. امام صاحب ورته وایي هلکه ته خو به نور کله زر راتلې، تا خو ډېر لوی ټایم تېر که، ولې کپړه نه خرڅېدله که څه چلو؟ وی نه صاحب، زه چې کومې علاقې ته تللی وم او کپړه مې وړې وه نو هلته د کپړې قات و. بعضې وخت کې د غنمو قات شروع شي نو خلک دا غنم خوندي کېږي دي، ودرېږه چې ګران شي بیا به خرڅوم. دا ښه خبره نه ده، دا ناجایز دی. نو دوی چې ما کپړه یوړه نو هلته کې د کپړې قحط نه پیدا کېده. نو ما هغه کپړه خوندي کړه. ما وی ودرېږه چې دا کپړه سنبال کم، نو چې کله دا کپړه ښه ګرانه شي نو بیا به یې خرڅه کړم. نو صاحب کې مې ښوده، نو چې ورو ورو ګرانېده ما نه خرڅوله. نو چې هر کله هغه کپړه ګرانه شوه او ښه خلکو ته ضرورت شو نو بیا مې خرڅه کړه. نو چې ډېره لویه ګټه مې پکې وکړه، زرګونه درهم، په زرګونو درهمو ګټه مې وکړه او صاحب نیمه سته او نیمه زما. سړی خوشحاله. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته فرمایي انا لله و انا الیه راجعون. ته پې خوشحاله ها؟ د مسلمان د مجبورۍ نه تا دومره ناجایزه فایده اخیستې ده. مسلمان ته کپړه ګرانېدل او تا ګرانۍ ته یې ښودې وه، الله نه نه یېرېږي؟ الله له به څه جواب ورکړې؟ اوس هم بعضې خلک یې غنم به راوړي، بازار کې دکاندار به وړه راوړي، غنم به راوړي، ابد خوندي کې چا باندې به نه خرڅوي. ولې؟ ورېږه شی ګرانېږي. دا ډېره لویه ګناه ده، ډېره خطرناکه ګناه ده. کوم انسان چې دا چل کوي چې شی اخلي په بازار کې خوندي کوي، چینی دي، غوړي دي، اوړه دي، غنم دي، دې لپاره یې خوندي کوي چې دا ګران شي نو بیا به یې خرڅوم. د الله قهر او غضب له ډغره ورکول دي. دا سړی د رزق بړواندې کېږي او ورپسې کېږي به الله به د په دې رزق کې او د په تجارت او کاروبار او ګټه کې هېڅ قسم برکت نه اچوي. دا یاد وساتئ. او مسلمان ته ضرر دی، تکلیف دی. رزق الله ورکوي، تاله هم درکوي، دی بل هم ورکوي. قطعا ذخیره اندوزي به نه کوئ. دا ډېره لویه ګناه ده، خطرناکه ګناه ده. ګورئ هغه مال چې ته ګټې اب هم نه نه لاړ شي، هغه خپله چې کوم د سر پیسه دی اب هم نه نه لاړ شي، لپنګ به ناست دی بیا د الله په دنیا کې او الله سره صدا خو بیا جدا ده. وی خطله په دې خوشحاله چې ډېرې پیسې دی وګټلې، خوشحاله خاندې
ولې لکه کپړه ګرانېدله او تاوی ګرانه به خرڅه کړم او ګرانه دې خرڅه کړه، د مسلمان د مجبورۍ نه دې ناجیزه فایده اخیستې ده، ډېره لویه ګناه دې ګټلې ده. څومره ګټه ستا کېږي؟ نیمه. وایي چې دومره زر درهم مې کېږي. درهم نن سبا د 15-16 روپو برابر دی، شرعي درهم. دومره زره درهم مې کېږي. زر یې کور ته لاړ او هغه یې راویستې، وایي دا ستا نیمه ګټه خو دله جیبه در کوم. او ته به لاړ شې چې زما د کپړې اصل څونه پیسې وې، اصل او چې څومره ګټه کړې ده دا به ټول هغې ښار ته یوسې او د هغې ښار په فقیرانو باندې به تقسیم کړي. دا په ناجایزه طریقه دا پیسې ګټلې دي. نو ګټه به اوس ګوره که سړی سوچ کوي نو ګټه دې صرف تقسیم کړي. نو د کپړې اصل مال خو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اولې تقسیموي، د ګټه تقسیم نه که نه. کومو خلکو نه چې دې ګټه کړې ده هغې دې واپس ورکړه. نه نه نه، هغه چې څومره دې ګټه کړې ده هم په هغه خلکو واپس تقسیم کا. او چې زما د کپړې کوم اصل قیمت دی، اصل قیمت هغه مغه ګټه سره اوس ګډوډ شوی دی، هغه پیسې هغې سره ګډې وډې شوي دي، پته یې پکې نه لګي. نو اصل د کپړې چې کوم هغه لکونو روپو پیسې دي هغه مې اوس په غریبانو تقسیم کا. او تا محنت مزدوري کړې ده، د جیب نه ته خپلې نیمې پیسې واخلې. دې ته ایمانداري وایي. غټ تاجر او سوداګرو ایمانداري پکې دې ته وایي. بعضې خلک اوس هم امام ابو حنیفه رحمه خبرې کوي، امام صاحب داسې دی، امام صاحب داسې دی. امام صاحب نوک تمام څوک ونه رسېږي، نه په علم کې او نه په تقوا پرهېزګارۍ. یو سړي دې پیسې قرض کړې وې 10,000 درهم، 10,000 درهم دا دې یو سړي قرض کړې. دې زمانه کې تقریبا 15-16 لک روپۍ دې جوړېږي. دې ته قرض کړې. یو ځل په لاره امام صاحب روان دی، سړی هم روان دی. چې روان دی نو دې سړي چې دا امام صاحب ولید نه په یو کوڅه کې روان شو. امام صاحب ورمنډه کړه، د مټې ونیو، یلکه چېرته تښتې؟ موږ نه پټېږي، لار بدلی. هغې سړي دا ګمان راغی چې په ما خو قرضه ده، ما نه خپلې پیسې غواړي. وروره موږ نه ولې پټېږي؟ لار دې بدله کړه چې دې ولیدم. بعضې سړی چې قرضدارې سړی وویني نو پټېږي ته. ولې پټېږي؟ وایي صاحب ستا په ما پیسې دي، قرض دې راپورې دی، ما سره شته دی نه او نیټه دې تېره ده، نو بس ما له حیا راځي در مخامخ کېدی نه شم. او چې کله پیسې برابر کړم راځم به. وایي ښه ته زما مسلمان رورې، نو تا زمونږ مجلس په دې وجه پرېښود چې په تا زما پیسې پورې دي او هغه در سره شته دی نه، نو ته حیا کې نه راځې. ته خو زما مسلمان رورې، راځه زما مجلس له پام کوه چې زما نه ځان پټ نه کې. او تا باندې چې زما کوم 10,000 درهم پورې دي دا مې د الله په نظر ته وبخلې، زه خپل کار کوم. وبخې څوک یو 2 روپۍ یو 3 روپۍ وبخې دې زمانه کې. استاذه چې ما جومات له هغه 10 روپۍ درکړې یاد دي دي؟ استاذه هغه چې درې مې جومات له اخیستې وم، پکې چې مې اخیستې وم، پلان کې دی چې مې 2 روپۍ ورکړې وې، 15 روپۍ خیرات به وکړي، یو کال به یې یاد دی. او زمونږ به څه خیرات دي؟ رښتیا ووایه، نیکان خلک هم پکې شته، پاکان هم پکې شته، خو اکثر خلک چې طالب له ډوډۍ ورکوي نو هغه ورکوي چې په خپله یې نه خوري، سوځېدلي. او خیراتي چې ملنګ لکم او د فقیرانو لکم غنم ورکوي نو ابه هغې چې د ګونډي نه به ډکي. دا زمونږ خیرات دی. او مقبره کې چې کوم خیر پیټی هغه خاص هم نه قبلېږي، هغه د ریاکارۍ شی دی. خو اوړی هم کم اوړی، هغه صابون به اوړی چې جامې بشلی. ځان له کم راوړی، خیرات کم کې، ځان له کم صابون اخلی کور له. حاجي صاحب داسې ده که نه؟ او خیرات مونږ کم کړو. دا زمونږ سوچ دی. حالانکې خیرات کول، صدقه کول الله سره سودا ده. پکار دا ده چې ته خپل الله سره سودا کې چې مزیدار او بهترینه سودا وکړې. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي که ستا په چا قرض پورې دی او دی غریب دی ور ویې بخه، که مالدار دی مهلت وله ورکه، مالدار لم خیر دی مهلت ورکه، او که غریب دی ورته یې وبخه. قرضداري ته څه وایي؟ هغې ته څه وایي؟ مثل الغني ظلم. ګورې که ته مالدار یې پردې قرض در پورې دی، وایي نن در کوم سبا در کوم، دا تم ظلم کې نیټې پوره ده، فورا خپل قرضه ورته خلاصه کړه. دواړو طرفونه ظلم شروع دی. که ما یو 10 روپۍ درکړی 2 ورځې مهلت درنه در کوم، بیا سود دنه غواړم، سود. نن سبا پروګرام دا شروع دی، ډېر خلک سود خواره ګرځي، پیسې به ورکړي، هلکه دا به میاشت پس راکړې چې میاشت نیټه پوره شي راوړه، که نشته دونه سود به راکړې. نفع ورته وایي، یو څوک ورته منافع وایي، نومونه وله بدلوئ. هغه ټیم راشي بیا نشته، دومره به زیاتي به راکړې. دا خو زمانږه او ستاسو ګناه شوه چې کوم قرضدار دی خو چې په چا دې پورې شوې بس توبه وباسه، د مور پی دی. بیا د دوکاندارانو نه تپوس وکړې که نه؟ دا تپوس وکړې دی. دوکاندار غریب څه سرمایه به یو 50,000 20,000 13,000 او 1,000 1 لک روپۍ د دوکان کې جوړې دي. دا د هغې غریب اړې موړي ده، دې ساتلې. هلته ټول قرضدار یې خوري، خو چې چا چای یې وړل، چیني یې وړل، پی یې وړل، بس د مور پی. دا سوچ نه کوي چې مړ به شم،
نو مرګ پته خو نه لګي وارثان تی نه ورکړې ستا بچي به څه ورکړي ته خپله غاړه نه خلاصوې ستا بچي به ستا غاړه څه خلاصوي دواړو طرفونه ظلم شروع دی نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تقوا ته بزرګۍ ته ګوره وی ښه په دې وجه چې په تا زما پیسې پورې دا زما مجلس پرېښی دی راځه مجلس الله لپاره مې درته وبخلي دا تقوا ولا ټوله شپه د رب العالمین عبادت پې کوو د شپې به د قرآن حکیم ختم کو 2 رکعاته نفل یو رکعت کې یو ځل قرآن حکیم ختموه بل رکعت کې بل ځل قرآن حکیم ختموه بعضې خلک په دې باندې سوال کوي یاره وایي دا خو ډېر ګران کار د شپې په 2 رکعاتو کې 2 ځله قرآن شریف ختمول دا خو د انسان عقل نه لي دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کرامت و کرامت دا د عقل نه بار خبرې دي عقل بالکل ستا نه لي شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه مولانا شرف علي تانوي رحمت الله علیه دا واقع لیکلې ده هغه به 6 غنټې کې قرآن شریف ختمو اول نه اخره پورې 6 غنټې کې صاحب د هندستان چې څومره علما او قاریانو هغې پې راپاڅېدل وایي دا ته ګناه کې ظلم کې نبی علیہ السلام فرمایي 3 ورځو نه مخکې به قرآن نه ختمې تیسنګ په 6 غنټو کې ختمې نه زیاتې دي هغه وایي داسې وکړه کښېنئ راته کښېنئ زه درته قرآن شریف شروع کوم که مې ختم که خو ټیک ته او که مې ختم نه که ستاسو خبره به ټیک د دیلي په جامع مسجد کې چې څومره علما وو مشهور لوی راغونډ شو او دا لوی لوی قاریان راغونډ شو حافظان چا ورته چې قرآن یاد و هغه ورته غوږ کېښود او چې چاته یاد نه هغوی قرآن شریف لاس کې ونیوه او د مازدیګر مونځ وشو او شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه هغه ورته قرآن شریف تلاوت شروع الحمدلله نه ورته شروع کړه د ماښام بانګ یې نه ویلې چې والناس ته ورسېدو ماښام بانګ نه ویلې چې والناس ته ورسېدو طی الزمان او طی المکان دا زمونږ تصوف یو باب دی مستقل رب العالمین بعضې وخت کې انسان ته زمانه را نږدې کړي په لږ وخت کې د ډېر کار والي دا د هغه کرامت دی کرامت هغه کار دی چې الله تعالی د یو مسلمان بنده نه چې پیغمبر نه یو مسلمان بنده د هغه نه داسې یو کار والي چې هغه د عقل نه خلافي دې ته کرامت وایي او طی المکان بعضې وخت کې په لږ وخت کې ډېر مزل وکړي په لاره رواني الله تعالی ورته را ځمکه راغونډه کړي د هغه دا خیالي 1 غنټه کې څونه مزل کېږي دله الله تعالی داسې یو طاقت ورکړي چې هغه په 2 منټو په 3 منټه کې هغه مزل وکړي 15 شوارو ده کې چې کم کار کېږي هغه الله تعالی په غنټه کې ردنه وایي دا نیکانو بندګانو رب العالمین دا طاقت ورکوي نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خو د کرامت خاوند نو که هغه په شپه کې 2 ځله په 1 رکعت کې یو ځل په بل رکعت کې بل ځل قرآن حکیم ختمو بېشک بالکل د عقل نه خلاف او بار خبره ده خو د کرامت نه بار خبره نه دا د هغه کرامت او د هغه بزرګي وه د هغه نیکي وه نو شپې به یې قرآن حکیم ختمو د ورځې به لګیا طالبانو ته درسونه به یې ورکول او د قرآن او د سنت نه مسایل به یې وکړل دا د هغه مشن او د هغه پروګرام او مجاهد څومره استاد دی د حماد دی یو ځل د خپل استاد له ورغی حماد له هغه ډېر خفه ناست امام صاحب رحمت الله علیه ورته وایي چې استاد جي ولې پریشانه ناست دی وایي په 2 وجو پریشانه یم یو خو دا دی چې زمونږ د علاقې ته یو سړی راغلی دهري دا دهري هغه خلک دي چې الله نه مني نو هغه د خلکو عقیدې برباد کړې ډېر خلک یې ګمراهان کړل د خلکو په ذهن کې خرابې خبرې اچوه چې الله نشته خدای نشته الله نشته نو ډېر خلک یې ګمراهان کړل یو خو په دې ډېر پریشان یم دویم مې بېګا یو خوب لیدی دی د هغه خوب د وجې نه پریشان یم دا خوب دا دی چې بېګا د خوب اینم چې یو اونه ده اونه شنه او په هغه اونه کې شنې شنې پاڼې دي وړې وړې کچه پاڼې دي یو خنزیر راغی او د هغه اونې نه هغه ټولې شنې پاڼې وخوړې بلکل یې اونه د پاڼو نه تشه کړه او بیا هغه اونه په منځ وشلېده چې وشلېده د هغې نه یو زمری راووت زمری چې راووت په هغه خنزیر باندې حمله وکړه او هغه خنزیر یې داسې بلکل خنې و نیک او دا اندامونه یې وله پرې کړل او هغه خنزیر یې په هغه سات باندې ټوټې ټوټې کړه مړ شو دا خوب مې لیدی دی او ډېر زیات پریشان یم امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وایي چې استاد جي مه خفه کېږه دا خو د خوشحالۍ خبره دا ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره خوب خو ډېر مزېدار دی څنګه وایي دا اونه چې ده نو دا ته زما استاد یې ته دا اونې او دا څومره شنې پاڼې چې تا ولیدې په دې اونه کې دا کچه مسلمانان دي دا واړه دا کمزوري مسلمانان دي وړې وړې پاڼې دي دا واړه واړه مسلمانان دي او دا خنزیر چې تا ولید چې دا پاڼې خوري دا دهري دی دا دهري د خنزیر په شکل تا ته الله وښو دی راغې
او دا کچا مسلمانان چې دا کم کمزوري مسلمانان دي د شنو پاڼو په مثال دي دا ټول خوړل دي خنزیر خوړل دي دهری خوړل گمراهان یې کړل عقیده ولا برباد کړ بیا دا اونه وشلې د نو زمری ته راووته نو ته اونه ته وشلې د زه نه راووتم زه ستا شاګرد یم که زه هغه زمری یم او د زمری دهری مړ کړو دا دهری بدله برابر استاد خوشحاله شو دا خو واقعي ډېر مزېدار خوب دی او امام صاحب رحمت الله علیه رب العالمین ډېر لوی پوهه ورکړې ډېر زیات هوښیار ډېر عقلمند دا علم سره عقل ډېر ښه شی دی کم علم سره چې عقل نه هغه هم د تبې ذریعه علم سره پوهه هغه پارسیبان وایي یک من علم را 10 من عقل باید یو من علم للس من عقل پکار دی که لس من علم د سره عقل پکې نه هم مصیبت دی پوهه ولا پکار ده پوهه نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خو ډېر انتهایی پوه خدای پاک هغه له یو سوچ او سمج او پوهه ورکړې وه بس روت میدان ته اعلان یې هغه دهري متعلق هغه له ورغې وی ته خلکو عقیدې بربادې مقابله کو بادشاه لاله بادشاه سلامت دلته یو سړی راغلی دی دهري دی او د خلکو عقیدې بربادوي هغه وی دا خو مقابله به پکار داسې خو دې نشم لرکولی پیری ولا زه سره مناظره کوم مقابله کوم بحث کوم ټیم یې مقرر چې ټیم یې مقرر کړه د بادشاه دربار کې دنیا خلک را جمع شو هغه سړی چې دهري دی او خدای نه مني هغه هم دی هغه ملګري هم ناست دي امام صاحب رحمت الله علیه هم شاړ بیشاړ جامو کې دی هم ورغی دهري ورته وایي چې ما سره به څوک مقابله کوي امام صاحب ورته وایي زه به درسره کوم لرې شوي ته خو را کوټه غوندې مولی ته ما سره مقابله کولی شي ورشه چې ته لوی استاذ دی راوله ته ما سره مقابله نه شي کولی امام صاحب ورته وایي زه کله کوټې مولی یم او کار صاحب م خو زه سره مقابله کوم اوس به دې پته ولګي چې ته په حق یې او که زه په حق یم هغه دهري هوښیار و هغه یو بل نه به سوالونه کوو زه به ستا نه سوال کوم ما له به د هغې جواب راکړې او بیا ته ما نه سوال کوه زه به ستا سوال جواب در کوم ډېره ښه بادشاه ناست دربار کې خلک هم ناست دي دهري ورته وایي عجیبه سوالونه پې کوي وایي لومبی سوال مې دا دی چې تاسو وایئ چې د الله نه نه مخکې څوک شته نو به ترې وروسته څوک شته اول هم دی او اخر هم دی د رب العالمین نه مخکې څه نو بس الله او د الله نه وروسته هم څه نشته بس الله دی نه ترې مخکې څه شته ازلي دی نه ترې وروسته څه شته ابدي دی موږ به ټول مړه شو هلاک به شو الله به موږ نو رب العالمین موجودو د دې یو مثال به داسې ما ته خارج کې داسې ما ته یو مثال به وښیي چې داسې یو شی وي چې د هغه نه د مخکې یو شی وي نه وروسته وي لکه ما داسې یو شی وښایه اوس که دا لوډ سپیکر دی نه مخکې یو ځای شته که دا کوټه ده دی نه مخکې د چا کور دی د هغه نه مخکې د بل چا کور دی د هغه نه مخکې د بل چا کور دی د دې جومات نه وروستو لار ده هغې نه وروستو د بل چا کور دی نو داسې شی خو دنیا کې نشته دی چې د هغې نه مخکې یو شی وي نو د وروستو یو شی وي د دې مثال وښایه امام صاحب ورته وایي دا انسو د عدد دا شمېر درځي وایي وایه هغه وی 1 2 3 4 5 6 اوه وی دا تاسو نه کوم چې د یو نه مخکې څه شی دی د یک نه مخکې یو نه مخکې څه شی دی هغه وی د یو نه مخکې اوس نشته شروع خو د یو نه کېږي په عدد کې په شمېر کې د یک نه مخکې بل څه شی نشته په انسو کې وی ښه ده وایه 4 5 6 اوه 8 سل زر کروړ ارب کرب زه ورپسې شابه لږ یو لږ ساعت پس نو بس چپ شو وی شابه وایه وی نور خو ماله نه راځي وایه ورپسې اخیري به ځان رسې داسې حد ته به رسېږې شابه وایه چپ کېږي به نه وی به دا ما چې څونه انسي وي دې نه پس خو ما سره نور انسي نشته وی دا تمام مثال وخو چې د عدد کم شمېر دی د یک نه مخکې د یو نه مخکې څه نشته او چې ته څومره شمېر خلاص کې نور ورپسې ځه اخر کې یو داسې حد ته به ورسېږي د هغې نه پس به بل انسان وي وی ښه دویم سوال دا درته کومه چې ته وایې الله ارض موجود دی د دې یو مثال لره راکړي پی راغوښتل پی یو لوی جام نو امام صاحب دې دهري ته وایي وی دا تپوس ته نه کوم چې په دې پیو کې غوړي شته که نشته وی او بلکل غوړي پکې ولې پیچو شاربې ماسته جوړ کې او وی شاربې نو شوملې اخوا شي کوچ بل خوا شي کوچې غوړي دي دې پیو کې غوړي شته وی دا غوړي کم ځای دي په دې پیو کې قاشوغه راواله دا غوړي ته مال راو بس دا په دې پیو کې دا غوړي په کم ځای کې موجود دي وی دا په دې ټولو پیو کې موجود دي نه وی یو خاص ځای کې وی خاص ځای کې نه دي دا پیو وی که دا ډرم د پیو ډېر اوږد شي او ډېر پلن شي بیا په ټولو پیو کې دا غوړي پراته دي خواره پراته دي نو ته څنګه وایې چې ته داسې ما ته د الله متعلق یو مثال وښایه چې الله ارض موجود دی
دا کنه یو مثال ما ته وخایا دا دې مثال شو کنه دا غوړي په دې پایو کې کپه لس ډرم شي کلوې حوض شي کړی دی دریاب عمر شي هر یو جز کې دا غوړي خواله پراته دي وی خدا دریم تاسو نه کوم چې ته چې الله ارچا ته ګوري د دې یو خارج کې ما تخکاری یو مثال وخایا چې ما ته پته ولګي امام صاحب ورته ورته شمه راوړی شمه پیراوړه بلې کړه نو چې بلې کړه نو امام صاحب ورته وی د شمه مخ کم طرف ته دی ا دهری وی کم طرف ته چې هغه ناستو وی دې طرف وی تالته کېن اوسې مخ کم طرف ته دی وی اخوا وی الته شاته کېنه وی اوسې مخ کم طرف ته دی وی دې خوا وی دې بل طرف ته کېنه چې کېنه اوسې مخ کم طرف ته دی دې بل ته او چې کم سړی بری ابه سوي چې مخ کم ته دی پورته وی دې مثال شو کنه بجلی نه باطې نه چې کم خلک په کم طرف ته تو دي سپومې هر سړی وي دا سپومې ماته ګوري داسې ده که نه چې په کم طرف روان یې هر سړی وي دا سپومې ما سره په چکر روانه ده دی مثال شو هغه دهري ورته وایي چې ښه یو بل تپوس ته نه کوم وایي دې وخت کې ستا خدای څه کار کوي دا راته وایي چې دې وخت کې ستا خدای څه کار کوي امام صاحب ورته وایي ګوره درې تپوسه تا وکړل اوس ته راکوشه چې بیا درې تپوسه زه وکړم هغې نه پس به بیا ته بل تپوس کوې یاره وی دا خو ټیک ته نو هغه دهري راکوز شو او امام صاحب په کرسۍ کېناست وی وایه که نه تاسو سوال وه څلورمه وی څلورم سوال مې دا و چې ستا خدای اوس دې وخت کې څه کوي وی زما خدای دې وخت کې دا کوي چې ستا غوندې بېوقوف او قمقل سړي د دې کرسۍ نه راښکته کوي او ما پکې کېنئ دا زما د الله کار دی هغه دهري رب العالمین مسلمان هغه الله مسلمان عجیبه پوهې الله ورکړی یو سړی یو عالم و د امام صاحب سره روان و د مولیانو سره د خلکو بعضې وخت روان یې خو چې خر یې خټه کې ونخلي نو بیا را منډې وایي نه هغه ملا صاحب چې امام صاحب سره روان و هره زمانه کې بدقسمتۍ نه زمونږ د بوریانو کې دا مصیبت شته دی هر قوم کې یاره یوازې مولام نه هر چا خپل دغه کې یو بل سره نه لګي دا ما خو الحمدلله ټولو سره علما مې ټول خوښ دي طالبان او مولیان او نیکان مې د سیل مې خوښ حسد بغض دی که نه کوم چا سره نو یو عالم و د امام صاحب سره روانه وه ډېرې بدې ردې به ورپسې وي یو ځل د عالم چې دی نو هغه کور کې ناست و د ښځې سره او ښځې سره څه مسله باندې چیر چال راغی نو چې چیر چال یې راغی نو دا ښځې ورسره خبرې نه کولې شپه ده دې ورته وایي ښځې خبرې کوه او ورسره خبرې نه کوي نو دا ملا صاحب ورته غوسه شو وایي که تر سبا خطو پورې تا ما سره خبرې ونه کړې داسې ورته ووایي که سبا خطو پورې دی وایي ما سره خبرې ونه کړې نو ته به ما په درو طلاقو طلاقې اوس د دې طلاقونه به ګورې ځان ساتئ طلاق لفظ الله یې مسلمان وساتي ښځې سره هسې روانه که روانه نی نو یو ډب دوه وله ورکه خیر دی د کوټې روانه ورسره جوړه که خو داسې مستقل طلاق لفظ استعمالول دا ډېره ابغض المباحات مباح دي په بعضې حالاتو کې خو د الله نه دي خوښ ځان به دې ساتي سړي خولي نه خو الفاظو خو تل که سبا خطو پورې ما سره خبرې ونه کړې نو به ما په درې طلاق او درې طلاقه لفظ یې ووایې ظالم یو طلاق چې سړی وکړي نو ځا گنجایش کېدی شي چې یا ښځې دا خو سبا خطو والا د خدای ظالم او که سبا راوخته نو ته به طلاقه شي او داسې طلاق چې درې مې ویلي دي ګورئ نو بیا به څه کوې ماشومان بچي دي دې سره به څه کوې شا به خبرې شروع کړه خو ښځه ورته په لاسونو اشارې کوي ښځې له هم خړه پوخ کړی دی خړې والا پوخ کړی دی خړې یې نه وي پوخ خبرې به یې کړی وي که نه بس هغې هم پړه کې سوچ کړی چې خدای دې ستا بیخ او بنیاد وباسي خو چې سبا راوخي چې دنه خو خلاصه شم که نه اشارې ورته کوي دې ورته اخر منتونه م کوه پخپو م ورته پرېوځه او صاحبه هر قسمه خواري زاري م کوه چې سړی ګیر شي بیا څه کوي ګیر دی غریب منتونه م کوه زاري م کوه چې د خدای خاطر وکړه اوس دا سبا که راوخي چې دا ماشومان به دې څه کوي ته به څه کوې او ته په لاسو اشارې کوي چې زما خدای مل دی او تا دې خدای تباه و برباد کړي چې تا نه خلاصه شم دې نه غټ جنت بل نشته واقعي بعضې خاوند ګوره جهنمي جهنم بعضې ښځه دوزخ وي بعضې خاوند دوزخ ښه اخلاق ښه شی بیا ورته مینه زاري کوه ښځې خولې ته ښه مضبوطه جننده والی چې خبرې بس سبا به خدای راوخي دله مه خلاصه شم زه چې لکې سوچ کړی چې دا مسله خو بغیر امام صاحب نه نه حل کېږي اوس نیمه شپه را په منډه شوې ده چې راغی د امام ابو حنیفه رحمت الله ته دروازه ډبوله دی هغه وکړه څوک یې پلان کې یم جي پلان کې یم خو صاحب یو مسله راته پېښه ده دروازه کولو امام صاحب وکړه ښه تا خو ما پسې ډېرې خبرې کولې ته چېرې شوې
یا رسی بس معافی غواړم مرسه چې مې ویلې دي ما ته یو مسله پیښه ده ښځې ته مې خبرې نه کولې او ما ورته ویلي دي که سبا خطو پورې در سره خبرې ونه کړې نو په دریو طلاقو طلاق اوس هغه د کافر لور خبرې نه کوي غم شو بشیر دې خدای په داسې ښځه ور واړه اوس که سبا راوخته بیا به څه کېږي نو هغه امام صاحب ورته زمانه دا خو اسانه خبره ده ځه کور کښېنه خبرې ورسره کوه زه درځم الله به خیر کړي دې تللی کور ته ښځې سره بیا ناستې ښځو سره بیا خبرې نه کوي او دې سبا ته ګوري چې خدای سبا خو دغه دې رانږدې شو بیا راغله وایي د امام صاحب پسې خدای لپاره امام صاحب څه چل وکړه وایي زه مړه درځم که نه دا خو لا سبا ته وخت شته دی بیا ترې ښځې سره کښېنه خبرې کوه درله بیا دې ترې دې ښځې له بیا ورته ناستې مینه زاري ورته کوي او سره خبرې نه کوي چې خبرې نه کوي دې بیا را په منډه کوي امام صاحب داسې معلومیږي لکه چې ته زما دا مسله نه جوړه او که دا سبا راوخت ماشومان بچي مې دي ښځه مې ده دا څه په لانجه وغوړېدم د خدای خاطر وکړه د مسلې که څه حل د سړي داره راوباسه یاره وي د سبا دغه نه خو دې وویستمه مانځه نه زه د سره ځم امام صاحب ورسره لاړ سبا خطو ته خو لا ټایم شته دی لا نه دی ختلی ده ته وایي ځه کور کښېنه ښځې سره خبرې کوه او امام صاحب راغی د سبا د خطو نه مخکې لا سبا نه دی ختلی په جومات کې بانګ ووی الله اکبر الله اکبر ښځې دا ګمان وکړه چې سبا خو راوخته ځکه ملا خو هله بانګ وایي چې سبا راوخېږي نو بس سړي ته وایي حقه دې ملا بانګ وایي سبا راوخته تا نه زه خدای خلاصه کړم زه ستا د په دې طرف په مخه او زما په دې طرف په مخه امام صاحب ول اواز ورکوي سبا لا نه دې ختلی سبا نه مخکې دې خبرې وکړئ بانګ یې ورته سبا نه مخکې ووایي سبا نه دې ختلی سبا نه مخکې دې خبرې وکړئ طلاق ختم طلاق نه کېږي دا د هغه هوښیارتوب ښه خبره مو شوه د دوو مسلمانانو منځ کې ښځه خو ناپوهه ده قمقله ده بعضې ناپوهې ښځې پیدا یې خاوندانو سره چیړه او چاړه خوا دې خوا نه هغه مسله چې جوړه شي ښه خبره ولې د ښځې د خاوند روانه شوه د دوو کورنو په منځ کې دشمني جوړه شوه اختلافات جوړ شو الله یې د دې نه مسلمانان محفوظ ساتي دا د هغه هوښیارتوب و د هغه پوهې و د هغه عقل و ځیرکتیا الله ورکړې وه پوهې الله ورکړې وه او لوی لوی شاګردان دي د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام محمد رحمت الله علیه چې کله وفات شو نو چا په خوب کې ولید وی الله سره څه وکړل وی الله وبخله وی ما ته رب العالمین وفرمایل چې ای امام محمده په دنیا کې مې ستا په سینه کې د خپل کتاب علم اچولی ستا سینه مې د خپل کتاب نه او د خپل پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کړې وه او کومه سینه چې د خپل کتاب او د خپل پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کړم هغه سینه د جهنم د اور نه نه ډکو دا ما وبخل دا مې تپوس وکړو چې امام ابو یوسف رحمت الله علیه څه شو وی هغه د ما نه بره مرتبه کې ناست وی بیا مې تپوس وکړو چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه څه شو امام ابو یوسف څه شو بره مرتبه کې دی دا استاد د امام ابو یوسف استاد امام صاحب وکړي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کوم دی وی دا هغه خو تپوس مه کوه هغه خو په ډېرو لویو اوچتو مرتبو کې پورته ناست دی نو دې امامانو حضراتو د قرآن نه او د احادیثو نه مسایل راوړي حضرت معاذ رضی الله عنه دا خو علمي بحث دی خو طالبانو خبره درته نه کوم دی ډېر زیات دلایل دي خو طالبانو په جبه کې په هغې تاسو نه پوهېږئ خو حضرت معاذ رضی الله عنه نبی علیہ السلام یمن ته لېږه نو پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایي وی تا خو یمن ته لېږم فیصله به پسې کوې وی د الله په کتاب او وی که د الله په کتاب کې د یو مسله ونه مونته بیا وی ستا په سنت د خپل پیغمبر په احادیثو په سنت به عمل کو او وی که زما په احادیثو کې د یو مسله ونه مونته نو بیا به څه کوې وی اجتهد برأیي په خپل سوچ او په خپل رای او په خپل فکر به د قرآن او د سنت نه مسله راوباسم قرآن نه به راوباسم او احادیثو نه به راوباسم نو پیغمبر علیه السلام په د الله تعریف وکړه الحمدلله الذي وفق رسول رسوله لما يرضى به رسوله الله له ثنا ده او صفت دی چې زما زه د الله رسول یم الله استاذ یم او دا معاذ زما استاذ دی نو چې دا زما استاذ له الله د هغې خبرې توفیق ورکړه چې په کوم زه خوشحالېږم او زما الله پې خوشحالېږي په قرآن او سنت هر سړی څه پوهېږي یو ځل قرآن حکیم کې یو آیت نازل شو د روژې متعلق فکلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر تاسو خوراک او څښاک کوئ د شپې په روژه کې تر هغې پورې چې سپین مزي د تور مزي نه جدا شي د سبا دا سپین مزي د تور مزي نه جدا شي سپین مزي لفظ د مزي راغلی تار سپین تار او تور تار د یو بل نه جدا شي
نو یو صحابي دی عدی ابن حاتم د حاتم طایی زوی دی عدی رضی الله عنه هغه دا سوچو که هغه ته دا نور مزي واغشتل دا چې کوم د ګنډلو دا تارونه دا رسې دې ته واغشتي مراد یو سپینه رسې را واغشته او یو تور را واغشته او د بالغ لاندې کې خو دی نو چې کله به سبا رڼا شو نو هغه مزي به را واغشتل او داسې به ورته کتل نو چې تر څو به هغه یو بل نه هغه رڼا نه ولګېدلې نو سپین او تور خو چې رڼا ولګي نو پته لګي پته به نه ولګېدل نو لږ خوراک به یې کو نو بیا به هغه رسې راوچته کړې هغې ته به یې کتل نبي علیه السلام د چا الوین راویغت وی عادي ته څه کې وی سید د بالغ لاندې مې دوه مزي خو دي یو تور دی یو سپین دی هغې ته ګورم چې کله پکې هغه توروالی او سپینوالی راته معلوم شي نو رڼا راښکاره شي نو بس بیا خپل خوراک بند کړم د خدای بنده د خدای بنده دا مقصد نه دی د الله د آیات د هغې نه هغه تور او سپین مزي د دې اسمان د غاړې مراد دی دا ستا د ګنډلو تار ته نه دی مراد د اسمان په دې کناره کې دا سپین غوندې کرښه پیدا شي او د هغې نه مخکې توره کرښه نو چې دا توره کرښه لري شي او د هغې نه پس دا سپینه کرښه د اسمان په دې غاړه کې راشي هغې پورې خوراک او څښاک کوئ چې دا راشي نو بیا به نه کوئ ګوره صحابه کرام د پیغمبر علیه السلام نږدې ملګري دي لیکن د قرآن په مفهوم او په مقصد په بعضې ایاتونه هغوی په خپله نه رسي دا یې د نبي علیه السلام نه تپوس کوي او پیغمبر علیه السلام رب العالمین رالیږلی دی لري وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم قرآن درته موږ نازل کړ صحابه به په دې قرآن ته پوهې دا د نبي علیه السلام په خپله صحابه کرامو ته تعلیم ورکوي نو چې صحابه کرام په خپله هم دې ته محتاج دي چې موږ پیغمبر علیه السلام په قرآن پوهې کړي په خپله پرې نه پوهېږو او بیا احادیث داسې دي نو دې دپاره رب العالمین داسې نیکان او پرهیزګاران خلق پیدا کړي دي امامان ورته وي ائمه ورته وي مجتهدین ورته وي چې هغې د قرآن نه د سنت نه دا مسلې راوباسي امت ته رسوي بعضې خلک یې کوي موږ د امام صاحب اتباع نه کوو امامان څه ته وایي بس د پیغمبر تابعداري کوو نو زه هم دا امام چې درته کومه مسله ویلې ده او ته په دې مسله زه تاسو ته یو مثال درکړم زه درته یو مسله بیان کړم د دین او ته په هغې عمل وکړې دا تا زما تابعداري وکړه او که دا ده الله او د رسول تابعداري وکړه د الله او د رسول دا مسله خو درته بیان ما کړه خو د قرآن نه مې درته راویسته که دا مسله خو درته ما بیان کړه خو د پیغمبر د حدیثو نه مې درته راویسته نو که دا مسله زما خپله ګېډې نه جوړئ ما درته جوړه کړي د قرآن او سنت نه نی نو بیا زما تابعداري شوه او که دا مسله ما د قرآن او د سنت نه درته بیان کړي نو دا خو د قرآن او د سنت تابعداري شوه نو امامانو خو کور کې مشین نه لګولې چې مسلې یې پې جوړولې هغې خو د کپړې مشین نه لګولې هغې خو بل مشین نه لګولې دوی که دا مسایل مونږ ته را رسولي دي دا هغه مسایل دي چې کوم مسایل د قرآن او سنت نه دوی رایستي دي نو د امام تابعداري دا د قرآن او د سنت تابعداري شو او یو بل مثال به هم درکړم هغې بازو سره یو لوی نیر تللی دی لوی نیر او د هغې غټ نیر نه داسې واړه واړه ده تاسو څه ورته وایې دا ناقې روتې دي شاخونه ناقې روتې دي دا شاخ نمبر 5 دی دا شاخ نمبر 6 دی دا شاخ نمبر 4 دی دا شاخونه ترې روتې دي او هغې شاخونو نه بیا واړه واړه لښتي راغلي دي داسې ده که نه ده اوس که یو سړی تورنځو میره کې د هغې لښتي نه په جام کې اوبه راوالي دا خو د دې لښتي اوبه شوې لیکن که تاسو پرې سوچ وکړئ دا اوبه د دې لښتي دي که دا د هغه لوی نیر د تنګي د هغه لوی نیر اوبه دي دا تاسو ووایه دا هغه لوی نیر دی دا هغه لوی نیر نه په دې ورکوټې نیر کې رالی رکوټې نیر نه ناقې ته رالی د ناقې نه وروسته بیا لښتي ته رالی نو که یو سړی وایي چې نه اوبو ته حاجت دی او دې تږی دی او دې وایي نه د دې رکوټې لښتي نه خو زه نه رالم زه د غټ نیر نه علم نو چې نیر ته رسي د تندې به بېخوتې مړ بی یاره دا پټې خو د په دې رکوټې لښتي نه اوبه کومه په لوی نیر یې اوبه کوم نو لوی نیر به د ده پلار هلته وړي که دا لښتې د پټې به وله هلته وړي څه چل به ورسره کوي دې پټې هلته لوی نیر رسولی شي لوی نیر دلته په سر راوړی شي دقه مې د مسایلو مثال دی که نه یو سړی وایي د قرآن نه قرآن مثال د لوی نیر دی د احادیثو د سنت مثال د لوی نیر دی او دا فقه چې دا کوم مسایل په خلاصه وخیره مونیا شوه یا کنز شو یا هدایه شوه دا د مونږ د فقه کتابونه دي دې مثال د ناقو د وړو وړو لښتو دی نو که یو سړی د فقه د امام صاحب چې کومه مسله تا ته بیان کړې ده امام شافعي صاحب بیان کړې ده امام احمد صاحب بیان کړې ده او په هغې مسایلو باندې ته عمل کوې دا مسایل د هغه غټ نیر نه روتې دي کوم چې هغه غټ نیر دی نو دا داسې شوله که چې تا په قرآن او په سنت په خپل عمل وکړه داسې ده که نه ده دا ده کوم چې بعضې خلک دې زمانه کې روتې دي امامان پکې موږ نه منو امام څه ته وایي او لوی امام خو نبي علیه السلام دی او د هغه په بلکل بېشک د ټولو نه لوی امام زموږ نبي کریم صلی الله علیه وسلم دی لیکن د هغه نه وروستو امامانو کې لوی امام هغه په امتیانو کې یادو هغه په امتیانو کې بیا امام هغه بیا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه امام شافعي رحمت الله علیه دی دا خلک بیا ائمه دي او دا ځانه مسلې نه جوړوي دي هغه مسلې چې د قرآن او د سنت نه راوباسي او امت ته رسوي
امام شافعي رحمت الله علیه او قربانې سونه ورکړي دا بزرګان وګوري اخوا دې خوا خلک نو امام شافعي رحمت الله علیه چې دی یو ځل مامون الرشید بادشاه سره په یو مسله مقابله راغله چې مقابله راغله نو امام شافعي رحمت الله علیه ورته وایي چې په دې باس کو وی کم ځای باس کو وی د دریاب په غاړه به باس کو ډېره ښه مامون الرشید بادشاه هم د دریاب غاړې ته لاړو نو خلک هم لاړل نو امام شافعي رحمت الله علیه ته وایي راځه چې اوس باس وکړو شافعي صاحب ورته وایي نه دلته باس نه کوو وی کم ځای به کوو جانماز یې راواخېسته او د دجلې د دریاب د پاسه یې ورغورځو او پې ورغی او په هغه جانماز د پاسه کېناست وی دلته راځئ دلته به باس کوو د دجلې د دریاب د پاسه جانماز ورغورځو پې ورغی کېناسته وی دلته به باس کوو بادشاه باندې هیبت راغی او دا خو د ډېر لوی هغه ورته خپل کرامت ښکاره کوو چې مال الله دونه مرتبه را کړې ده دا مرتبه هغه چا خلق خدای ورکوي چې کم سړی په حق وي په باطل یې هغه له دونه دا مرتبه الله نه ورکوي پاک خلک وو نیکان خلک وو بزرګان خلک وو اوس به څوک راپاسي امامان پکې څه ته وایي امام څه ته وایي امام ابو حنیفه څه ته وایي ځانې مسلې جوړې ځانه یو مسله نه جوړه کړې دا ټول مسایل د قرآن او سنت نه راغښتلي شوي بهر کې دا یو څو خبرې مې عرض کړې یو بله خبره کوم دا ده چې دا ځکه بله خبره هم کوم چې د ما په دې جومات کې دا سی ډي والا هم ناست دي مګر ورځ کې ما ته هغه سی ډي والا ټلیفون وکړ ما ته ویل چې مولوي صاحب دا خبره کړې ما بیا مې ته دې څه خبره وي موږ د دوه درې کسه کېنولي نو دا دوه درې کسه ناقو فرشتې پکې ناست دي نو چې دا واوري د بجلی د دې بلونو مسله ده او دونه انتهایی ظلم شروع دی چې زما په خپل زندګۍ کې او په دې خپلو سترګو دا ظلم چېرته مخکې نه ولیدی چې د الله په کور پسې په بل کې د ټي وي فیس راغلی دی داسې ده که نه ده دا لومبی ظلم په بل کې باقاعده او ښه نو ما ته یو سړي خبره کوله وی چې نه دا هغه بل کې راغلي چې کوم د چا سړي په نوم دی نو بل یو کس راله بل راوړی دا وګوره په دې باندې کې چا نوم نه صرف د جومات نوم دی په مسجد لیکلي په مسجد جومات او په هغې کې هم خانه کې لاندې لیکلي 25 روپۍ د ټي وي اصل دا د الله د قهر او غضب له دعوت ورکول لیکه نه دي دا ماته چې جومات کې ټي ویګان غږي خبره کوم ښه بله ما کړه الحمدلله دا شی نشته ما پسې چې کوم بل راغلی په هغې کې هم د ټي وي ښه داسې نور خلک دي چې بعضې غریبانان غریب قسمونه خوري چې مونږ کله ټي وي په دغه خبره چې مونږ ټي وي کوم ځای ساتلی شو هغې پسې هم ټي وي دا دومره ظلم ولې شروع زیاتې ولې شروع هغه د بل زیاتې او وربل چې هغه کم زیات یونټې راځي هغه د معمول مطابق ځای هغه خو ظلم خو هغه شروع دی یا بعضې خلک دي چې هغوی به میټرو ته تالې لګولي وي او کونډې به لګولي اب پاتې دي او چې کوم غریبانان دي په هغې جرمانې د پخوا نه شروع دي چا پسې 8,000 بیل او چا پسې 10,000 بیل او چا پسې 15,000 بیل خو کم از کم دغم ظلم دی خو دا غټ ظلم دی چې په جوماتونو پسې د ټي وي تاسو کاسې په دې سوچو کو دا ګوره ډېر عظیمه د ګناه کار دی لکه مثلا یو سړی دا وایي چې په پلانکي جومات کې ډمې دي آیا دا ګناه ده که نه که یو سړی دا وایي چې پلانکي جومات کې محراب کې شراب پراته دي دا وړه ګناه ده او که دا لویه ګناه ده نو چې دا وایي چې په دې جومات پسې د ټي وي فیس راغی دا مطلب چې په دې جومات کې ټلویزیون پروت دی نو په دې لږ سوچ پکار دی چې دا خو زما په خیال کې د مسلمانۍ خبره خو څه کوي چې دا خو کفر ته نږدې خبره ده دا څومره ظلم دی دا خبره ځکه کوم چې یو دوه کسه پکې ناست دي نو چې دا خبره ورسوي د دې مونږ کلک مذمت کوو بل زه په دې هم د تورنګزو د عوامو ډېره غټه شکریا ادا کوم زه ترې نه هم خبر او هغوی جلسه جلوس په دې کې راوستې او بیا زه چې خبر شوم زه موراله مرسل ودرېدم دا شکر دی دا تورنګزوالو په دې خبره زه ډېر خوشحاله چې دا جلسه او دا جلوس خو یو افسوس مې دی په دې به خفه کېږو نه د پارټۍ هغه خبرې یو پکې نه کوو افسوس دا دی چې د بجلو محکمه د ګیس محکمه او دارنګې دا څه ورته ویل کېږي د ټلیفون محکمه دا زموږ د صوبایي حکومت سره تعلق نه لري دیکھیں مولا هم ګورې نه بدلامې د مولا د حکومت کار دا نه دی دا د مرکز سره تعلق لري دا د صوبایي حکومت نه دی وزیر ته نه د صوبایي حکومت محکمه ده دا د مرکزي حکومت سره تعلق لري دا اسلام آباد سره تعلق لري بجلی ټلیفون شو ډاګ وغیره شو دا مواصلات شو دا څه ورته ویل کېږي دا ګیس وغیره مرکز سره تعلق لري خو افسوس دا کوم افسوس چې مرکزي د بجلی وزیر خو زموږ د علاقې دی او مسلمان رو دی زموږ مسلمان ور دي زموږ نو هغه په دې خبره تر ننه پورې خاموش ولې دی پکار دا وه چې د دې کلک مذمت کړی وی پکار دا وه چې د دې په اخبار کې یا په ریډیو باندې یا په ټي وي د دې هغه کلک
مخالفت کړی وي چېرې دا ډېر غلط شوی ده او آینده له به داسې نه کېږي او دا نه وي پکار دا ختمول پکار دي لیکن زه اخبار ګورم تر ننه پورې د هغه په دې قسمه هېڅ قسمه بیان نه دی راغلی که راغلی دی نه دی راغلی د یو شي وزیر یم پکار ده چې د هغې زه محکمه ما سره ده هغې کې چې کوم ناروا خو کېږي خو بل ما ته راجع کېږي که د روا کوم د روا به هم زه کوم که ناروا کوم ناروا به هم زه کوم نو دا خو د محکمه ده خو په دې محکمه کې هغه نور ظلم به په ځای پرېږدو چې هغه بل زیات راځي یا جرمانې راځي هم ښه خبره نه ده ولې یو سړی پکار ده چې 100 یونټه خرچه وکړي چې 100 روپو بل راشي زیات ولې راځي یو سړی بجلۍ اغلا نه کوي هغه جرمانه ولې لګي زه دغه به هم بل طرف ته کړو لیکن دا جوماتونو پسې او هغې خلکو پسې چې کوم خلکو سره ټي وي ګان نشته راشئ تلاشۍ واخلئ پکار دا وه چې په دې باندې د دغه منستر صاحب وزیر صاحب مذمتي بیان راغلی وی چې دی خپله جامه به یې بچ کړې وه بیان به راغلی و چې بلکل دا غلط کار شوی دی آینده له به داسې نه کېږي یا د معافۍ اعلان به یې کړی 10 پیسې یونټ یې ما ته معاف کړه 100 یونټه بجلي زه خرچ کوم 10 پیسې یونټ چې ما ته معاف شو نو 10 روپۍ ما ته فایده شوه 100 یونټه یو اصل یونټه چې درمیانه کوري 100 یونټه خرچه کوي نو 100 یونټه خرچه کې ما ته 10 روپۍ فایده ورسېده یونټ کم شو 10 پیسې نو هلته 10 روپۍ فایده ورسوله 15 روپۍ په ټیکس ولګو د ټي وي هغه جایز مونږ له ښه وه دا پیسې به کوم غواړي دا 15 روپۍ چې غونډېږي دا به هغه ناجایز او حرام ولځي دا خبره مې دې پورې وکړله چې د دې مونږ کلک مذمت کوو بالکل ناجایز یې کړي دي ناروی کړي دي او په څلور مذهب یې ناروا کړي دي او که کومو د بجلو اهلکارو دا قصدن کړي وي نو رب العالمین دې په دې ځمکه وردن نه کړي دی زمونږ د ټولو جوماتونو توهین کړی دی دی د جوماتونو توهین کړی دا بې خونده بې غیرته خلک دي ولې دا دونه بې غیرتي کوي هر چا که دا ظلم کړی دی د جومات او قصدن مدن یاره که په غلطۍ شوي هغې کې مونږ چاته خیرې نه کوو غلطۍ کې نه کوو خیرې خو که قصدن مدن یې دا لوبه کړي او د جوماتونو دا حتک او دا بېعزتي کړي او د دې غریبانانو د دې خلکو نو رب العالمین د ځمکې تل ته ورسولي ظلم نه دی پکار ولې دا ظلم کېږي او بیا د تورنګزو عوامو یا د نورو علاقو چې عوامو کم غیرتي جذبه کړې ده بالکل ډېر ښې کړي دي او ډېر ښه د ایماندارۍ جذبه کړې ده ما خو ورته په هغه سات باندې بیا د بجلو هغه عملې والا ته دغه ته اطلاع وکړه رالل او څه بیلونه میلونه ټیک کړل بیا خو دې زه لاړم د هغې نه پس چې هر څه شوي او به هر کیف دا زمونږ د پاکستان دی زمونږ ملک دی زمونږ د مسلمانانو ملک دی د مسلمانانو وطن دی نو کم از کم د غیرت تقاضا او د ایمان او د اسلام تقاضا خو دا ده د جومات حتی کو بېعزتي خو نه ده پکار پارټي به دې په خپل ځای پرېږدو که جمعیت دی او که پیپل دی او که نیشنل دی او که بل دی او که بل دی خبره به اصل او حقیقت به کوو زما پارټۍ کې چې څه نقصان یې یقین وکړه هغه به هم زه وایم داسې خبره به نه کوو دا خو زمونږ مسلماني د پارټي به ته یو خوا کړو د مسلمانۍ تقاضا ده د هرې پارټۍ والا چې ظلم نه دی پکار او د بجلو وزیر لا بالکل مرکزی وزیر لا زمونږ د علاقې دی زمونږ مشر دی زمونږ رور دی مسلمان دی هغه له پکار دی چې فوراً د دې مذمتي بیان شایع کړي د دې خلاف چې دا غلط کار شوی دی د دې خلاف وکړي او د پاکستان به کم ویاړي دغه عراق کې څه وشو د غریبانان دغه مسلمانان چې کم پکې قتل شو تاسو نن په اخبار کې کتلي څونه ظلم پکې شروع دی لا دا وایي عراق ته فوج لیږو او صاحبه د پاکستان خوی به کم جمالي ستا وزیر اعظمو هم دې صدر صاحب راوستی و د دوی سړی و چاړو پېژندنه چې دا سړی دې څوک او څوک نه دی په لیډرۍ کې چا نوم هم ناچولو دوی راوسته وزیر اعظم یې هغه یې صاحبه لر که چې لرې که اوس په کرسۍ عارضي وزیر اعظم ناست دی بل به راځي الله اکبر دا کم قانون دی دا کم انصاف دی بل به راځي بله هلکه بل به څنګه راځي نه دا عارضي دی او بل اوس په انتخابات کې تا ته څه پته لګي که دغه سړی په انتخاباتو کې ناکام شو نو بیا به سي تا دا اوس وزیر اعظم نامزد کړ نو که دې الیکشن بیله بیا به سي دې خو دا مطلب دی چې په الیکشن کې پاره طریقه چې پاس کوی به اوس چې انډیا ته وګوره چې د خپل وخت نه مخکې د هغې اسمبلي ختمه شوې ده چې د فوج په تاریخ د انډیا کې راغلی دی چې د هغوی اسمبلي دې ختمه کړي 2 کاله پس یو حکومت ختمه وه بل 2 کاله پس بل حکومت ختمه وه او دا نخرې پېخرې جوړې کړي دي د ملک قوم پیسه تباه و برباد یې کړه په دې څیزونو باندې ټول د امریکې پالیسي سته مونږ ته خو مخکې پته نه لګېږي اوس راته پوره پته لګي قسم دی چې ټوله د امریکې تیار او جوړه پالیسي در باندې نافظ کوي هم دا به کوي بوش چې هلته د خولې نه کم چوف وباسي بس هغه د پاکستان قانون دی چې هغه کم کف هلته وباسي هغه پالیسي به چلی که هغه پالیسي نه چلی پاکستان کې ژوند به نه تېری الله دې مونږ د دغې غلامیان آزاد کړي توګه چې رب العالمین زمونږ په حال رحم وکړي افات و بلیات و مصائب و مشکلاتونه دې الله محفوظ وساتي الله دې زمونږ جوماتونه زمونږ عزتونه زمونږ مسلماني او زمونږ حیا محفوظ وساتي او چې څوک د دې حد تک کوي الله دې ورته مخکې هدایت نصیب کړي او که هدایت یې په قسمت کې نه الله دې تباه و برباد کړي رب العالمین زمونږ دا وطن دا مسلمانان
محفوظ کړي، د عراق مسلمانان الله محفوظ کړي، د افغانستان مسلمانان الله محفوظ کړي، د فلسطین او د نور مسلمانان الله محفوظ کړي. یا الله ټول مسلمانانو اتفاق او اتحاد نصیب کړي. الله صبر کافران دي الله تی مسلمانان کې، او که اسلام په قسمت کې نه رب العالمین په زلزلو او تباہ او برباد کړي. بعض دوستان دي هغه دعاګانې غوښتي دي، جمعې په ورځ حاجتونه دي، څوک چې الله تعالی حاجتونه پوره کړي، چا چې دعا وکړي الله دې حاجتونه پوره کړي، څوک چې مریضان دي الله دې جوړ کړي، چا دشمنه طرف غني دي رب العالمین دې هغه پر وغو بدل کړي. اخر وخت دې الله زموږ په خپل کلمه